students امید دی چې ښه به یې نن چون زمونږ ټاپک دی د ټیشوز باره کې دریم نمبر چپټر دی تاسو خپل بکس کې پیج نمبر 25 نمبر صفحه نم تاسو راډولی شئ چون تاسو بک کې د ټیشوز ډیفینیشن نشته څه څیزونه چې زه درته وایم هغه کاینډلي تاسو ځان سره نوټ کولی هم شئ تاسو خپل بک ته هم ګورئ ما سره هم ستاسو بک لاس کې دی بیسک ټیشو چپټر نمبر 3 دریم نمبر چپټر دی ټیشوز دی څه شی بیسیکلی ټیشوز چې دی هغه کمپوزیشن اف دی سیملر سیلز دی سیملر سیلز مطلب څه شی دی یو رنګه سیلز راځي او هغه کمپوز کیږي یو ځای کیږي او یو سیز جوړوي هغې ته وایي څه شي ټیشو ورته ویلی شي کم چې وچ پرفارم ا سپیسیفیک فنکشن کم چې یو خاص کار کوي یو خاص کار دپاره یو ځای کیږي دا چې به نه کیږي چې یو سیل راشي یو بل سیل راشي یو د بون سیل راشي یو بل چې دی هغه د بل سیل راشي هغه چې دی بیا یو کمپوزیشن جوړ کړي او هغه یو ټیشو جوړ کړي دې ته ټیشو موږ نشو ویلی ټیشو یو داسې څیز دی چې په هغې کې سیم سیلز راشي او یو سپیسیفیک ورک یو سپیسیفیک جاب یو سپیسیفیک فنکشن هغه پرفارم کړي دې ته موږ څه شی وایو دې ته موږ ټیشو وایو د ټیشو سټډي ته موږ وایو څه شی هیسټولوژي چې دا هغه د ټیشو سټډي ته ویلی شي ټیشو ته موږ اردو کې بافت وایو ټیک ده بیسیکلی ټیشوز چې دي هغه څلور ټایپس دي کوم چې ستاسو بک کې شته دی څلور ټایپس اف ټیشوز څلور قسمه ټیشوز موږ سره دي یو اپیتیلیل ټیشوز دی اپیتیلیم هم ورته موږ ویلی شو سیکنډ نمبر کنیکټیو ټیشو دی تھرډ نمبر مسکولر ټیشو دی او فورث نمبر چې دی هغه نرس ټیشو دی یعنې که موږ نه څوک تپوس کوي چې د ټیشو څومره ټایپس دي څومره اقسام دي نو موږ ورته وایو څلور قسمه دي اپیتیلیل ټیشوز دی کنیکټیو ټیشوز دی مسکولر ټیشو دی او نرس ټیشو دی فرست ون په دې کې موږ اپیتیلیل ټیشوز وایو اپیتیلیم ټیشوز وایو دغه تاسو ته په سلایډ په سکرین باندې د ټیشوز چې کوم ټایپس دي هغه تاسو ته ښکاري Human body is composed of four basic types of tissues. The first one epithelial tissue, the second one connective tissue, the third one muscular tissue, and the fourth one nerve tissue. The har yo picture taasu ta makhamakh kari connective tissue da type de the epithelial tissues da structure de kari taasu tolo ta muscular tissues da si de au nerve tissues da si de da bahar yo mung chi de بیل به دا سټډي کوو اپیتیلیل ټیشوز به بیل سټډي کوو کنیکټیو ټیشوز به بیل سټډي کوو نرس ټیشوز به بیل سټډي کوو مسکولر ټیشوز یا مسلز ټیشوز چې دی هغه به بیل سټډي کوو ټیک ده اوس ستاسو بک کې په پیج نمبر 25 کې فرست ون چې کوم دی هغه اپیتیلیل ټیشو دی اپیتیلیل ټیشوز موږ ډیفاین کوو اٹ از ون اف دی فنډامنټل ګروپ اف دی ټیشوز which making outer covering of the body lining cavities, whole organs and tubes, it also lining the glands. Muscular epithelial tissues یو داسې ټیشو دی چې زموږ د باډي یو ګروپ اف ټیشوز دی چې زموږ ټوله باډي د په ذریعه باندې کور شوي وي اپیتیلیل ټیشوز ښه اگزامپل فار ایگزامپل زموږ سکین دی سکین چې دی زموږ ټول وجود چې دی هغه کور کړی دی نو دا د اپیتیلیل ټیشوز یو ښه اگزامپل دی زموږ ټوله باډي چې دی هغه کور کړی بل سپیشلی اپیتیلیل ټیشوز چې دی هغه جی آی ټي ټریک چې دی هغه کور کړی دی ګیسټرو انټسټاینل ټریک بل دا داسې شیپ لري داسې سټرکچر لري داسې شکل لري لکه تاسو ته پرې سټرکچر کې ښکاري اپیتیلیل ټیشوز لکه د کپ د پاسه چې هغه چې کوم د پاسه هغې د پاسه چې کوم سکین وي هغه شان د دې سټرکچر دی تاسو ته پرې هغې کې ښکاري پرې سټرکچر کې تاسو ته ښکاري ټیک ده اپیتیلیل ټیشو چې دی په یو خاص قسمه ممبرین په ذریعه باندې کور شوی دی تاسو ته په دې بک کې شته structurally all the epithelial cells are based on a membrane called basement membrane the basement membrane په نوم باندې یادېږي the cells are closely packed with the intracellular substance called the matrix دا چې دی closely pack شوي دي په یو خاص قسمه موادو سره یو خاص قسمه سبسټنس سره هغې ته میټرکس ویلی شي یعنې دغه اپیتیلیل ټیشوز دي د دې په منځ کې انټراسیلولر سبسټنس دي د انټراسیلولر سبسټنس ته چې دی موږ میټرکس ویلی شو بیا دا دوه قسمه دي
epithelial tissues چې دي هغه اسپیشلی دوه ټایپس لري، دوه قسم دي. یو ته موږ سمپل اپیثیلیل وایو او بل ته موږ کمپاوند اپیثیلیل ټیشوز وایو. سمپل اپیثیلیل ټیشوز جست د نیم نه پته لګي دا به سمپل 1 لیر لري. کمپاوند اپیثیلیل ټیشوز چې دي هغه تاسو ته په دغه کې شیپس کې ښکاري، هغه به several layers بلي، مختلف قسمه ډیر زیات هغه بلري لیرز بلري. فور ایگزامپل تاسو ته دا سمپل سکویمس ښکاري، سمپل سکویمس چې دی هغه یو لیر یوه پرده ده، یوه لیر دی. یا سمپل کیوبایډل تاسو ته ښکاري دا یو لیر دی یوه پرده ده. او سمپل کالمنر تاسو ته ښکاري نو هغه هم دا یو لیر دی یوه پرده ده. صحیح شو. بل چې کوم سرټیفاید سکویمس دی هغه چې دی یو کمپاوند ټیشوز دی او دا د مختلف لیرز نه د مختلفو پردونه جوړ شوي دي. دلته تاسو وګورئ سرټیفاید کیوبایډل چې کوم دی په هغې کې هم تاسو وګورئ دوه لیرز دي. همدارنګه په ټولو کې چې دی دوه موږ ته نور سیورل لیرز به وي. صحیح ده. سمپل اپیثیلیل څه ته ویلی شي یا سمپل اپیثیلیم ټیشو څه ته ویلی شي؟ This type of epithelium is made of a single layer of cells. The cells are identical. دا د یو لیر نه د داسې لیر نه جوړ شوي چې هغه ون لیر وي، یو لیر وي، سنګل لیر وي، د سنګل لیر سیلز نه جوړ شوي وي. صحیح ده. دا بیا په فردر چې دی په لاندې ټیشوز باندې چې دی ډیوایډ شوی، تقسیم شوی دی. فرست ون چې دی سکویمس اپیثیلیم. څنګه چې مخکې ویلي چې دا یو سمپل اپیثیلیم دی نو دا به د سنګل لیر نه جوړ شوي. په ډیفینیشن کې بیا هم هغه خبره چې ده هغه تکرار شوي ده، بیا ریپیټ شوي ده چې this type is composed of a single layer of the cell. بل دا چې کوم سمپل سکویمس اپیثیلیم ټیشوز دی دا به په کم ځای کې وي. د هغې هم باقاعده تاسو ته په بوکس کې شته دی چې دا به انډوکارډیم کې وي، د هارټ چې کومه پرده ده هارټ کې چې کوم دی، بلډ ویسلز کې به وي، د وینې رګونه چې کوم دي انډوتیلیم هغې ته ویلی شي، هغې نیم هم شته تاسو سره. او لیمپ ویسلز دي په کم کې چې لیمپ دغه کې سرکولیشن کوي په هغې کې به وي. لنګز الویلای کې به وي چې کوم لنګ الویلایز چې دي هغه مونږ که څه ته بیا تاسو ریسپایریټري سیسټم ته راشئ نو په اینډ کې په اخره کې چې کله زمونږ ریسپایریټري ټریکټ ختمیږي نو هغه په الویلایز باندې ختمیږي. هغه یو وړې وړې کڅوړې وي هوایي چې په هغې کې ګریپ شیپ کې وي که نه، د انګور په شیپ باندې وي. اینډ کې چې کله مونږ ریسپایریټري ټریکټ ختمیږي برانکیولز په الویلایز باندې ختمیږي. الویلایز چې دی هغه د ګریپ شیپ د انګور په شیپ باندې. صحیح ده. او بل چې کوم دی د نیپران چې کوم ډکټ دي هغه کلیکټ کېږي په اپیثیلیم باندې. نیپران چې دی هغه په کډنیز د کډنیز چې کوم یونټ دی بیسیک هغې ته مونږ نیپران وایو. نو دا د سمپل سکویمس اپیثیلیم ایگزامپلز دي تاسو سره. سمپل سکویمس اپیثیلیم چې دی تاسو سره په فرست سټرکچر کې تاسو ته سمپل اپیثیلیم سکویمس اپیثیلیم ښکاري. بی نمبر چې دی هغه کیوبایډل اپیثیلیم. کیوبایډل ته مونږ په ساده اردو کې دغه وایو، دا مستطیل ورته وایو. کیوبایډل ته مونږ مستطیل مطلب دا دی چې دوه چې کوم د هغې سایډونه دي هغه یو رنګه وي او دوه سایډونه یې بل رنګه وي. لکه تاسو ته سمپل کیوبایډل دلته ښکاري، دا یو کیوبایډل مطلب مونږ وایو چې دا سمپل اپیثیلیل ټیشوز دی نو دا ټیشوز چې دی دا به ون لیر نه جوړ شوی وي، د یو لیر نه به جوړ شوی. بل د دې شیپ چې کوم دی بل کیوبایډل مطلب دا دی چې هغه به مستطیل ډوله وي، کیوبایډل به وي. صحیح ده که نه، داسې شیپ کې به وي تاسو ته چې کوم په سکرین باندې ښکاري. او د سمپل مطلب دا دی چې دا به سمپل ټایپ اف اپیثیلیم وي یعنی ون لیر نه به جوړ شوي. نو تاسو ته په پیج نمبر 26 کې دا خبره کیوبایډل اپیثیلیم شته چې it is the type of simple epithelium. They are single layered. The cells of these epithelium are cuboidal in shape and lays close to each other. دا simple epithelium دی first one. second one د دې چې دی single layer دی. third one دا چې دی د دې چې کوم layers دي په shape کې دا چې دی cuboidal دی. او fourth one دا چې کوم دی په یو بل کې به نښتې وي، ننوتې به وي په دې کې. صحیح شو.
Cuboidal epithelium is found in the gland and tubules of the kidneys. چې کوم tubes دي او کوم glands دي د kidneys کې په هغه کې cuboidal epithelium چې دی هغه پاوند کېږي پیدا کېږي. Columnar epithelium منګه سمپلی ورال یو خبره د کالم کو کالم منګه یوې حصې ته وایو د یو سیز یوې حصې ته موږ کالم وایو لکه موږ چې ته کمپیوټر ته ځو یا بل څه ته ځو هغې کې موږ سره کالم وي بریکټ وي کالم وي که نه خانې وي دغه خانې ته موږ دغه خانه چې وي دي ته موږ کالم وایو نو دغه ټیشو چې دی دا اپیتیلیم ټیشو چې دی دا به څه وي دا به کالم وي تاسو ته په سکرین باندې ښکاري دا کالم وي دا به داسې کالم وي او دا چې تاسو ته په دې کې مینس کې دا نشانونه ښکاري نو مطلب په دې باندې کنفیوز کېږئ مه دا اصلا کې موږ وویل چې ټیشوز چې دي هغه د سیل نه جوړ شوي دي او دا د سیل نیوکلیس دی کوم چې تاسو د سیل په ټاپ چپټر کې ویلی دی صحیح ده دا د هغې نیوکلیس دی تاسو زما د سیسټم په موز باندې ښکاري دا نیوکلیس دی نو مطلب دې کې څه د کنفیوژن خبره نشته ځکه چې سیل چې دی هغه خامخا د دریو حصو نه جوړ شوی دی چې سایټوپلازم دی نیوکلیس دی او سیل ممبرین دی دا خبرې ان شاء الله دغه وي کالمنر ټیشوز وي چېرته کالمنر ټیشوز چې دي هغه په سټمک کې وي په انټسټاین کې وي په ګال بلیډر کې وي او په جینیټو یورینري ټریک کې وي د تشو متیازو چې کومه لیار ده په هغې کې وي او په ګال بلیډر کې وي چې کوم ته موږ هم د یورین کڅوړه ورته وایو هغې کې وي انټسټاین او سټمک په میجارټي کې چې دی په میجارټي کې دا اپیتیلیل ټیشوز چې دي هغه زموږ د باډیز په فرست لاین امیونټي کې ډېر زیات هیلپ کوي فرست لاین امیونټي دې ته ویلی شي چې زموږ وجود ته کله بیماري راځي نو فرست کې په پیل ځل چې دی هغه اپیتیلیم ټیشوز چې کوم زموږ ګیسټرو انټسټاینل ټریک چې دی هغه کور کړی دی او هغه چې دی چې کله موږ د خولې د لارې یا د پوزې د لارې څه بکټیریا جراثیم وغیره هغه انټر کوو زه به کوشش کوم چې ساده خبرې کوم انټر کوو نو زموږ د جی آی ټي ټریکټ یا زموږ اوټر سکن چې کوم زموږ جلد دی زموږ چمړه ده د هغې د پاسه زموږ وجود ته بیماریانې جراثیم نه پرېږدي چې هغه دننه لاړ شي نو فرست لاین امیونټي چې دا هغې د ټولو نه زیات رول چې دی هغه په اپیتیلیل ټیشوز دی په هغې کې د اپیتیلیل کله چې زموږ وجود ته یو بیماری انټر کېږي نو د بیمارۍ د انټر کېدو نه مخکې زموږ باندې امیونټي شو کوي نو فرست لاین امیونټي چې ده هغه دوه قسمه امیونټي ده یو ته موږ سپیسیفیک انسپیسیفیک امیونټي وایو بل ته موږ سپیسیفیک امیونټي وایو په انسپیسیفیک امیونټي کې یو فرست لاین امیونټي ده یو سیکنډ لاین امیونټي ده نو فرست لاین امیونټي چې ده د هغې ټول سپورټ چې کوي هغه ټوله چې پرووایډ کېږي زموږ باډي ته نو هغه د اپیتیلیم ټیشوز په ذریعه باندې پرووایډ کېږي اپیتیلیم ټیشوز چې دی هغه ورال چې موږ راواخلو نو زموږ د وجود سکین زموږ د وجود چې کوم جی آی ټي ټریک دی ګیسټرو انټسټاینل ټریک دی د خوراک چې کومه نالۍ ده یا فار ایگزامپل چې موږ اوس کالمنر اپیتیلیم ویلي چې په دې کې سټمک دی ستاسو د بک په 26 نمبر پیج کې شته کوم زموږ سټمک دی معده ده نو ان کیس یو جراثیم زموږ د خولې د پوزې د لیارې لاندې تیر شو نو زموږ سټمک کې اپیتیلیم ټیشوز دی هغه نه پرېږدي چې هغه بلډ ته د بلډ سټریم ته انټر شي او زموږ باډي چې دی هغه ډیزیز بلکې زموږ بیماري چې دی هغه ایلنس کې واقع شي زموږ بیماري هغه زموږ وجود چې دی هغه بیمار شي نو په دې وجه باندې دغه کالمنر ټیشوز چې دي یا اورال موږ اپیتیلیم ټیشوز چې موږ وایو نو اپیتیلیم ټیشوز زموږ وجود دپاره چې دی دغه فایده کوي دا لویه فایده ده د دې دپاره نو ځکه دلته دا خبره راغلې وه چې سټمک انټسټاین ګال بلیډر او جینیټو یورینري ټریکټ ایټسټرا نمبر डी पेज नंबर 26 थे बार बार रिपीट कोम ciliated columnar epithelium tissues ciliated columnar epithelium tissues cilia mean hair like structure د ویښته په رنګ باندې سټرکچر زما سره په سټرکچر کې هغه دلته نشته دا تاسو ته په دې کې ښکاري دا سیلیا ده دا ویښتو په رنګ باندې چې تاسو کوم سټرکچر یې ګورئ دا سیلیا ده نو دغه چې کله زمونږ یو د باډي یو ټیشو داسې کالمنر وي کالم دې ته ویلی شي کیوبایډ دې ته ویلی شي او سپیمس هوار ته ویلی شي صحیح شو نو دا کالمنر ټیشوز دی بیا د کالم د پاسه چې دلته په دې ځای کې تاسو ته سیلیا ښکاري تاسو سکرین په شیشه باندې کتلی شئ دلته سیلیا وي داسې
ویښتو پرنګ سټرکچر وي نو دې ته موږ سیلیټډ کالمنر ټیشوز ویلی شو چې کوم داسې سیلیا ټایپ وي تاسو ته به په سکرین باندې ښکاري دې ته سیلیټډ کالمنر ټیشوز موږ ویلی شو تاسو ته ما وختي د بیسمنټ ممبرین ته ووایي چې دا کور شوي وي د یو ممبرین په ذریعه باندې چې هغې ته موږ بیسمنټ ممبرین وایو دلته تاسو ته ښکاري په دې سټرکچر کې تاسو ته ښکاري دا اصلا کې سیلیټډ کالمنر ټیشوز دی سیلیټډ کالمنر ټیشوز ښکاري تاسو ته ستاسو په بوک کې د دې ډیفینیشن لکه څنګه چې تاسو ته ما مخکې وکړو همداسې دی چې this type of epithelium are like the columnar cell in shape but they possessing a fine hair like appearance called cilia د دې په سر باندې چې کوم دی ویښتو په رنګ باندې نری نری سټرکچري وي دې ته موږ څه وایو دې ته موږ سیلیا وایو سیلیا لایک تاسو داسې هم راغستی چې لکه زموږ په نوز کې چې کوم هیر دی زموږ پوزه کې دننه کم ویښته دي نو دغه شان سټرکچري دي د columnar epithelium tissues د پاسه نو هغې ته ویلی شي سیلیټډ columnar tissues سیکنډ نمبر راځو دا تاسو ته په یورینري ټیوبس کې په اوواډکټ چې ورته ویلی شي په یوټرس کې په برین وینټریکلز کې په میګزلري اینډ فرنټل ساینس کې او ایر پاسج په دې کې ایر پاسج زموږ نوز دی پوزه ده په دې کې تاسو ته دا فاونډ کیدی شي دا ټیشوز سیلیټډ کالمنر ټیشوز په فرنټل ساینس چې دي دا چاړونه دي زموږ په فیس کې فرنټل ساینس چې کوم دي او دا چاړونه چې دي هغه زموږ په کوم چې په فورهیډ کې په کرینیم ایریا کې زموږ هیډ تندې چې کوم ورته فورهیډ چې ورته موږ وایو په تندي کې زموږ لګېدلي دي چاړونه او هغه چاړونه چې کوم زموږ د برین نه سیکریشن کېږي د میوکس هغه زموږ برین چې دي زموږ دماغ چې دي هغه تر ساتي لامده ساتي چې هغه اوچ نشي نو زموږ چې باډي نه زموږ چې کله د ایروی نه د نوز نه کله ایر زی برین طرف ته یا موږ کله ساه اخلو نو دغه چاړونه دغه هوا فلټر کوي او دغه چې کوم د هغې نه سیکریشن کېږي دغه فلټر کوي چې زموږ برین سالم او روغ پاتې شي هغه هیلدي پاتې شي هغې ته مسله جوړه نه شي نو د دې دپاره دغه سیلیټډ کالمنر ټیشوز زموږ په ایر پاسج وی کې دي سیکنډ دغه کې دي په یوټراین ټیوبس کې دي په اوورډکټ چې ورته ویلی شي چې کوم یوټراین ټیوب یا فالوپاین ټیوب چې کوم نه او ایم په فیمیل ریپروډکټیو سیستم کې او بیا تاسو دا وایي چې کله اووري ګلینډز او ایم چې دی هغه ریلیز کوي په فیمیل کې په زنانو کې نو هغه او ایم چې دی په یو ټیوب کې راځي فالوپاین ټیوب یا یوټراین ټیوب چې ورته ویلی شي په هغې کې راځي یوټرس ته نو دغه چې دی په دې کې دغه او ایم چې کله موومنټ کوي دغه موومنټ دوران کې دا چې دی د دې سره ټچ کېږي د دې سیلیټډ کالمنر ټیشو سره ټچ کېږي او هغې ډېر په اسانۍ سره ایزلی چې دی هغه موومنټ کولی شي او هغه راتلی شي سیکنډ ون چې دی برین وینټریکلز دي کوم چې هغه وینټریکلز چې کوم برین ته تللي دي د هغې چې کوم سټرکچر دی هغه د سیلیټډ کالمنر ټیشوز په ذریعه باندې چې دی جوړ شوی دی بل چې دی هغه میګزلري اینډ فرنټل ساینس دی ساینس باره کې تاسو ته ما خبره وکړه او ایر پاسیجز هغه ځایونه چې کوم ځایونه ایر پاس کېږي هوا پاس کېږي کمپاوند اپیتیلیل ټیشوز ته راځو ما مخکې تاسو ته دې خبره وکړه کمپاوند اپیتیلیل ټیشو هغې ته موږ سټډیفاید اپیتیلیل ټیشوز هم ویلی شو سټډیفاید اپیتیلیم ټیشوز یا کمپاوند اپیتیلیم ټیشوز موږ سمپلی په کیمسټرۍ کې کمپاوند وایو هغه څیز دا چې هغه د نورو څیزونو نه جوړ شوی وي کمپاوند مطلب مرکب شوی وي ساده نه وي یو نه وي نو دا چې دی د مختلف لیرز نه جوړ شوی دی نو دې ته ځکه موږ سټډیفاید یا کمپاوند اپیتیلیم ټیشوز ویلی شو په دې کې چې کوم سیلز لګېدلي دي ضروري نه چې یو قسمه سیلز وي هغه ستاسو په بوک کې هم دا خبره شته دی او دا چې دی مختلف شیپ لري که تاسو خیال وي د سکرین ته نو په دې کې مختلف شیپ دي دا یو رنګه شیپ دی دا بل رنګه شیپ دی دا بل رنګه دی د دې شیپ چینج دی د دې شیپ د دې هم چینج دی د دې شیپ د دې هم چینج دی نو دا دې ته موږ وایو کمپاوند اپیتیلیم ټیشوز یا سټډیفاید اپیتیلیم ټیشوز سټډیفاید اپیتیلیم ټیشوز چې دي هغه دوه قسمه دي دوه کټګري باندې چینج شوي یو ته موږ وایو کمپاوند سکویمس اپیتیلیم لکه څنګه چې موږ مخکې سکویمس اپیتیلیم یو دلته اپیتیلیم یا سټډیفاید سکویمس اپیتیلیم او بی نمبر چې دی هغه ټرانزیشنل یا ریلیکسډ اپیتیلیم ټیشوز تاسو په سکرین باندې دا تاسو ښکاري ټرانزیشنل یا ریلیکسډ اپیتیلیم ټیشوز هغه داسې دی صحیح شو فرست ون موږ وایو سټډیفاید سکویمس اپیتیلیم ټیشوز
سکویمس دی ظاهره ده او سټیډیفاید دی. سکویمس په داسې شیپ ولري تاسو ته ښکاري داسې هوار شیپ به ولري که نه، اور سټیډیفاید کمپاوند دی نو مطلب چې مختلف داسې د سکویمس مختلف لیئرز به راځي شوي او یو کمپاوند به جوړ کړي، نو یو کمپاوند ټیشوز به جوړ کړي، نو دې ته موږ سټیډیفاید سکویمس اپیتیلیم ټیشوز. دا چې دی دوه قسمه دی، یو کټینیزاید سټیډیفاید اپیتیلیم دی او نان کټینیزاید سټیډیفاید اپیتیلیم ټیشوز دی. کټینیزاید سټیډیفاید اپیتیلیم ټیشوز څه ته ویلی شي؟ دا یو کمپاوند یا سټیډیفاید سکویمس اپیتیلیم ټیشوز دی کم چې په هغه ځای کې فاوند کېږي، کم ځای کې چې زمونږه سکن ویښته راوځي، هیر زمونږ د سر ویښته راوځي، اینډ نیلز او چېرته ویښته دغه نوک راوځي. نو دغه نیلز هیر سکن چې چېرته فاوند کېږي، دغه چې کم ځای کې دغه ټیشوز فاوند کېږي، دغه ټیشوز ته موږ وایو سټیډیفاید squamous epithelium tissues की keratinocyte stratified epithelium tissues. Non keratinocyte stratified epithelium tissues دا کم tissues دي، دا omega compound epithelium squamous epithelium tissues دي کم چې د سترګې کنجکټیوا چې دی د سترګې هغه پرده ده چې هغه سترګه کور ساتي، هغې ځای کې پیدا کېږي. د هغې surface from drinking like conjunctiva of the eye داسې outer structure دی، داسې epithelium tissues دی چې هغه د سترګې د کنجکټیوا غوندې یو structure جوړوي. دا په کوم ځای کې پاوند کېږي؟ دا په خوله کې، په ماوت کې، په پیرنګس کې. پیرنګس او لیرنګس د سا هغه دی، د سا او د خوراک نالۍ ته ویلی شي. او پیرنګس چې دی هغه لیاره ده چې کوم د خولې له لارې ایسوپیګس ته کوزه شوې ده. بیا ورپسې ایسوپیګس د خوراک نالۍ اینډ ویجاینا، او ویجاینا چې د فیمیل چې کوم د ریپروډکټیو سیستم یو ارګن دی هغې ته موږ ویجاینا وایو، ان چې په کوم په څه باندې کېږي. بي دا و سکویمس سټیډیفاید اپیتیلیم ټیشوز. ټرانزیشنل سټیډیفاید اپیتیلیم ټیشوز ته راځو سیکنډ نمبر ته. صحیح ده؟ د دې ټرانزیشنل اپیتیلیم ټیشوز چې دی دا د درې لیئرز نه جوړ شوی وي. It is a compound epithelium. It consists of 3 layers of cell. The 3 layers of cells na jod shuvi. The cells are pear shaped and columns type with rounded end. The cells are also elonged and nucleotides. The transitional epithelium tissue siri da ba the 3 یو رنګه جوړې پیر، مطلب دا دی موږ وایو چې دا پیر شیپ دی. پیر شیپ مطلب جوړه جوړه، هغه کالمونه به جوړ شوي وي، د جوړه جوړه کالمونه به جوړ شوي وي، او هغه به چې دی هغې به یو ټرانزیشنل اپیتیلیم ټیشو چې دی هغه جوړ کړی وي. دا چېرته راځي؟ دا په یورینري بلیډر کې. یورینري بلیډر ته موږ سمپل چې کوم د یورین کڅوړه دا بلیډر چې کوم دی، چې کوم ځای کې یورین جمع کېږي، مثانه چې کوم ځای کې ده، هغه چې دی هغه جوړ شوی دی د ټرانزیشنل اپیتیلیم ټیشوز نه. The pelvis of the kidney, uterus and the upper part of the urethra etc. pelvis ته جوړ شوی دی، کډنیز ته جوړ شوي دي، یوټرس ته جوړ شوی، یوریټرس ته جوړ شوي د تشو متیازو چې کومې نالۍ دي. د یوریټرس نه به انشاءالله تاسو په ایکسکریټري سیستم کې دا تاسو ډسکس کوئ چې کډني څه ته ویلی شي، پیلوس څه ته ویلی شي، یوریټرس څه ته ویلی شي، او یوریترا څه ته ویلی شي. یوریټرس چې دي هغه لیار ده چې لیارې دي دوه چې هغه د کډنیز نه بلیډر ته راکوزي شوي وي. د ګردو نه چې کومې راکوزي شوي وي څه ته؟ د ګردو نه چې کومې راکوزي شوي وي بلیډر ته، یورینري بلیډر مثانې ته. او د بلیډر نه چې کوم یوه لاره تللي وي د تشو متیازو، که هغه په میل کې وي او که فیمیل کې وي، هغې ته موږ یوریترا وایو. نو دغه څیزونه چې دي هغه د ټرانزیشنل اپیتیلیم ټیشوز نه جوړې شوي. ها یو کن دا ستاسو سره په دغه باندې پراته دي، په سکرین باندې هم شته، خو ستاسو په پیج نمبر 28 کې تاسو ته کمپلیټلی د هغې لوکیشن، د هغې فنکشن، د هغې شیپ، دا ټول تاسو ته په دغه کې شته دی، په ستاسو د بوک په 28 نمبر پیجز کې شته. کنیکټیو ټیشوز سیکنډ نمبر دی. دا کنیکټیو ټیشوز دی. دا کنیکټیو ټیشوز څه ته ویلی شي؟ کنیکټیو ټیشوز زموږ په باډیز کې د ټول نه زیات فاونډیبل دی، ډېر ایویډنټ ټیشوز دی زموږ په باډي کې، ډېر زیات پیدا کېږي.
او د دې چې دی د دې د اپیتیلیوم ټیشوز کې تاسو خیال کړئ دغه چې کوم سیلز دي چې کوم جوړونکي سیلز دي دا سیلز یو بل کې ډېر زیات دغه شوي دي دا ننوتي دي ډېر زیات دې کې چې دی سیلز یو د بل نه وایډلی سیپریټ دي وایډلی سیپریټ مطلب دا دی چې یو بل نه لرې لرې دي ډېر نږدې نږدې نه دي دا ښکاري تاسو ته دا کنیکټیو ټیشو دی دې کې دغه سیلز چې کوم دي د یو بل نه لږ سیپریټ صحیح ده So which these are the most evident tissue in the body. زمونږ په وجود کې د ټول نه زیات پیدا کېدونکي چې کوم ټیشوز دي هغه connective tissues دي. These cells are widely separated ما تاسو ته ویلي from each other than in epithelial tissues. د epithelial tissues په نسبت باندې دا یو بل نه لرې دي مطلب دا دی چې ډېر زیات لرې دي خو د epithelium tissues په نسبت باندې دا د یو بل نه لږ لرې دي مطلب دا دی چې یو بل سره دونه نږدې نه دي. Okay. And the matrix या intracellular substance याद साथे دا موږ وایو چې سیل ټیشوز چې دی هغه د سیل نه جوړ شوي دي نو سیل کې به دننه خامخا څه مواد به وي سبسټنسز به وي دغه سبسټنسز ته موږ میټریکس وایو انټراسیلولر سبسټنسز ته موږ میټریکس وایو از پرزنټ ان لارج اماونټ ظاهره ده چې زیات پیدا کیدونکي دي نو په دې کې به چې دی زیات انټراسیلولر سبسټنسز به پکې زیات The fibers are usually lays in the matrix, which may be of a semi-solid jelly-like beans and dries. The fibers from a supporting network from the cell attachments. په دې کې د دې matrix چې کوم دی نو په matrix کې چې دی matrix چې دی کوم intracellular substances دي هغه به semi-solid jelly به وي. jelly تاسو پیژنئ jelly چې دی هغه چې کله omelette چې دی هغه موږ وګورو نو هغه کې elasticity لګوي جیلی هغه سیس ته موږ وایو چې هغه لایک څه شی وي لایک elasticity راخلي کیږي چې کله موږ راکاږو نو شلیږي نه راخلي کیږي نو جیلی ټایپس کې به وي راځي جی ورکولو دی راځي سوري راځي یار السلام علیکم کلاس خلم سوري فور ډیسټربنس څنګه حال دی جی ښه مهرباني کینې جی خفه نه شي سوري فور ډسټربنس بي سیټ تاسو لږ کینې راځي زه کلاس آنلاین اخلم اوکې دا چې کوم دی یو خو کنیکټیو ټیشوز کې چې کوم انټراسیلولر سبسټانس دي دا له ټولو نه زیات پیدا کېدونکي دي او بل دا چې دی هغه جیلی سیمی سولډ مټیریل دی صحیح ده او دا چې دی سپورټ کیږي د دې د اټیچمنټ چې کوم خپل یو بل مینس کې د دې سیلز نو دا د فایبرز د تارونو په ذریعه باندې یو بل سره تاسو زما په سکرین باندې ښکاري دا یو بل سره اټیچمنټ چې د دې دی نو دا د فایبرز په ذریعه باندې کیږي دا اټیچمنټ چې دی اوکې په دې کې چې کوم سیلز تاسو د پیج نمبر 28 کې تاسو سره شته دی په دې کې چې کوم سیلز راټول شوي دي کوم خلیې پکې راټولې شوي دي نو هغې نه یو چې دی فایبروبلاست دي بل چې دی فیټ سیل دي میکروپیج دي لیکوسایډز دي پلازما سیل دي اینډ ماسټ سیل دي دا سیل چې دي د دې فار ایگزامپل څوک درته تپوس وکړي چې د کوم کنیکټیو ټیشوز چې کوم دی هغه د کوم ټایپس اف سیل نه چې دی هغه کمپوز شوی یا کوم types of cells چې دی هغه کنیکټیو ټیشو جوړ کړي تاسو وته چې فایبروبلاست فیټ سیلز میکروپیج لیکوسایډز پلازما سیلز اینڈ ماسټ سیل په دې کې چې دی هغه راټول شوي دي صحیح ده راځو ورایټیز ته د دې کې کومې ورایټیانې irregular connective tissues the first one دا د first variety ده it is the most generalized type of connective tissue. The matrix of this type is semi-solids having many fibroblasts and some fat cell. Mast cells and macrophages are separated by elastic and collagen fibers. It is found in almost all parts of the body, providing elasticity and tensile strength. ماته ستمخ کې ویلي چې کومه semi-solid jelly ده نو په دې کې به وي elasticity. elasticity مطلب دا دی چې بل کنډیشن ته لاړ شي ته دې ته موږ وایو elasticity نو دا elasticity چې دا هغه
ما سره لګ انټرنیټ هم ویک دی. اوکې دغه ریلیر کنیکټیو ټیشوز یو داسې ټیشو دی چې په دې کې په زیات مقدار سره فایبروبلاست وي او لږ څه ناڅه پکې فیټ سیل، ماست سیل، میکروپیج او لیکوسایډز وي. صحیح ده. او دا چې دی دا د کولاجین فایبرز په ذریعه باندې سیپریټ شوي دي او دا چې دی باډي ته الاسټیسيټي مطلب دا دی چې کله موږ غواړو لاس راټولو نو دغه لاس راټولول او واپس تګ دا د الاسټیسيټي یو سپیشلیټي ده. دغه کانټراکشن ریټراکشن زموږ په باډي کې چې کوم کیږي دغه کانټراکشن ریټراکشن چې دی دا د الاسټیسيټي په ذریعه باندې کیږي او کنیکټیو ټیشوز دي چې موږ ته دا ابیلیټي راکوي، موږ ته دا قابلیت راکوي چې زموږ لاس چې دی هغه د راټولېدو او د واپس تګ سپیشلیټي په دې کې چې دی هغه شته دی. نو دغه ریلر کنیکټیو ټیشوز چې دی هغه چرته پیدا کیږي؟ انډر د سکن، په سکن کې دننه بټوین د مسلز، د دوه مسلز په اټیچمنټ کې سپورټینګ بلډ ویسلز اینڈ نروز چې کوم زموږ د وینې رګونه دي او زموږ عصبي ریښې دي د دې په سپورټینګ کې ان د ایلیمنټری کینال چې دی هغه د خوراک نالۍ ته ویل شي ان ګلینډ سپورټینګ سیکریټري سیلز هغه ګلینډز هغه سیزونه هغه ګلینډز د یو سیز دی چې هغه سیکریشن کوي دی یو خاص قسم سیزونو. فور ایگزامپل لکه موږ وایو چې اډرنل ګلینډ چې دی هغه یو سپیشل سیکریشن کوي ته موږ اډرنلین هارمون وایو. نو دغه هارمون چې سیکریټ کوي دا د ګلینډ ته موږ سمپلی غوټي هم ویلی شو. ټیک ده. نو زموږ د باډي چې کوم ریلر کنیکټیو ټیشوز دي هغه ښه مثالونه چې دي هغه سکن دی، هغه د دوو مسلز په منځ کې چې کوم اټیچمنټ دی، د دوو عضلاتو په منځ کې چې کوم اټیچمنټ دی هغه دی. زموږ د وینې او د نرس چې کوم سپورټینګ دی د رګونو د هغې دی. زموږ د ایلیمنټري کینال چې دی د هغې چې کوم سپورټینګ دی. جی I have one chat. Hello. اوکې سوري فار دیٹ. आवाज کټ کټ راځي. آی تھنک ما سره د نیټ مسله یا تاسو سره کوم کس ته چې زما आवाज کټ کټ راځي چون ټایم هم ختم دی. خو خیر تاسو کوشش وکړئ چې کني بیا زما سره خو انټرنیټ صحیح دی برابر دی. اوکې we continue it. Adipose tissue. The adipose tissue is composed of fat cell, adipocyte. Fat cell tamang adipocyte veli shu, containing large fat globules in the matrix of irregular tissues. Adipose tissues are two types. Adipose tissues chidi aga se chedi aga dasi tissues di aga the fat cell ya adipocytes na jod shoyi au fat globules هم پکې په یو اندازه باندې وي. صحیح ده. اور د دې په میټرکس کې وي. میټرکس ما تاسو ته ویلي انټراسیلولر سبسټنسز دي. د دې په انټراسیلولر سبسټنس کې چې کوم دی فیټ سیلز هم موږ سره وي. صحیح ده. وایټ ایډیپوز ټیشوز یو دی او براون ایډیپوز ټیشوز بل دی. دوه ټایپس دي د دې میجر. یو ته موږ وایو وایټ ایډیپوز ټیشو دا چې دی د 25 ویټ اف اور باډي جوړي په اډلټ کې په چې کوم اډلټس دي چې کوم فیبرولي لایف چا کراس کړی چې جوانان وي هغې کې که نه زمونږه په مسلس کې دننه چې زمونږ د مسلس کم سپورټینګ دی دا فایبرس دي د دې سپورټینګ کوي. زمونږ د آی او زمونږ د کډني سپورټینګ کوي او همدارنګه دا چې دی دا انډر سکن د سکن لاندې چې کوم اټیچمنټ دی هغه هم د وایټ ایډیپاز ټیشوز په ذریعه باندې چې دی هغه ساتلی کېږي. ستاسو په بک کې د دې خبرې کمپلیټ چې وضاحت شته چې at making 20-25 of body weight an adult. It's found supporting the kidney and the eye between muscle fibers and under the skin acting as a thermal insulator. صحیح شو. بل براون ایډیپاز ټیشوز دی. دا ایډیپاز ټیشوز چې دی دا په وړو ماشومانو کې پیدا کېږي. هغه چېرته و؟ هغه په ایډلټس کې و، په لویانو کې و. دا په نیو برن ماشوم ته موږ نیونیټ وایو. هغه ماشوم چې هغه تازه پیدا شي د څلوېښتۍ ماشوم وي. صحیح ده. ولې وجه څه ده؟ په دې کې یو های اماونټ اف د کپیلریز نیټورک وي چې کوم نري رګونه وي. دا ویسلز چې کله ویسلز موږ درې قسمه وایو که نه. یو ته موږ وایو ارټري، بل ته موږ وایو وین، بل ته موږ کپیلري وایو. ارټري او وین چې دي په کپیلریز په نري تارونو ورته تارونو په شان باندې رګونو باندې چینج کېږي او دغه رګونو ته موږ کپیلري وایو. نو په ماشومانو کې ډېر زیات چې دی کپیلري نیټورک مضبوط وي او دا څه کوي پروډیوس لیس انرژي اینڈ مور هیټ. انرژي کمه او د ګرموالي نه انرژي سیوا چې دی هغه پروډیوس کوي. په دې وجه باندې چې زمونږ وجود ډېر د ماشوم وجود چې دی هغه ډېر زیاته ګرم نشي. ٹھیک شو. لیمفاید ټیشوز اټس third part of the connective tissues. دې ته ریټیکولر ټیشوز هم ویلی شي.
Reticular tissues मतलब दारे. Okay, time's out. If you have any type of question, تاسو سره خو ډېر زیات پاتې دی. اصل جانان کې زه لږ نن ډیپ ځکه لاړم وای چې تاسو ګیلې کولې په دې وجه. چا سره څه سوال وي نو you can raise your hand. Okay, we have less than 1 minute, so it's the end of class, and I'll be discuss in another class. Lymphatic tissues په بل کلاس کې ډسکس کوو. نو دا میټینګ سٹارټ کوو دا ختمو او بل کلاس سٹارټ کوو. نو را سره اوسئ. تھینک یو. زما आवाज راځي نور حق صاحب؟ جی جی سر. هغه لیمف نوډز جوړوي بلډ ویسلز کې چې کوم لیمفس د لیمفس چې کوم ټیشوز دي چې کوم د لیمف نوډز په ذریعه باندې سیکریټ کیږي هغه هغه چې دی هغه به کنسیسټ کوي هغه جوړوي. ډینس کنیکټیو ټیشوز. This contains more fibers and few cells than loose connective tissues. چې دی یو داسې ډینس کنیکټیو ټیشوز یو داسې ټایپ اف کنیکټیو ټیشوز دی چې هغه په دې کې فایبرز سیوا وي او نور few cells دی لوز کنیکټیو ټیشوز. څه پکې داسې دي چې هغه مطلب کنیکټیو ټیشوز چې دی هغه لوز کوي پرېږدي یې سسته یې. صحیح ده که نه؟ فایبرز ټیشو. فایبرز ټیشو چې دی هغه fibrous tissues this tissue is made of big bundle of collagen fibers with little matrix. یاد ساتئ connective tissues چې کوم دي هغه فور ایگزامپل موږ چې کله د connective tissues باره کې خبره کوو نو connective tissues موږ ډایرکټلی په برین کې یو سوال پیدا کیږي چې connective tissues لایک څه شي. connective tissues لایک اوکې شیر کوم زی تاسو سره. شیر کوم تاسو سره شیر کوم ټیک ده. ها شیر کوم. ها connective tissues دي فور ایگزامپل د دې په منځ کې چې کوم اٹیچمنٹ دی تاسو ته مو وی د دې یو خو بداري چې سیل به سیپریټ وي. نو فایبرز مطلب دا دی فایبرز ټیشوز هغه ټیشوز دي چې هغه د دې په منځ کې چې کوم اٹیچمنٹ دی د دې سیلز په منځ کې چې کوم اٹیچمنٹ دی دا برقرار ساتي. دا یو بل چې سیپریټ کیږي موږ چې دا سیپریټ دین دي اپیتھیلیوم ټیشوز دي. نو دې په منځ کې چې دا کوم سیپریټ چې کوم یو بل نه بیلواله دی دا چې کوم قابو پاتې کیږي دا چې پای نو دا د فایبرز په ذریعہ باندې کوم چې د های اماونت اف کولاجین فایبرز نه جوړ شوي دي په زیات مقدار سره کولاجین چې دی هغه یو ځای شوي دي او دا فایبرز ټیشوز جوړوي او د دې په منځ کې چې دا کومه فاصله ده دا برقراره ساتل کیږي. صحیح ده؟ Data white fibrous tissues هم ویل شي. Therefore it is also called white fibrous tissues. They are tall and strong forming ligaments. د دې په منځ کې چې کوم اٹیچمنٹ دی نو په څه وجه باندې د دې په منځ کې مضبوط لیګمنټس دي مضبوط سټرکچر لیګمنټس دي چې هغه which bind bones together کوم چې هډوکي تاوي یو هډوکي یو بل سره یو ځای ساتي. چېرته دغه کنیکټیو ټیشوز نه وي نو چې که تاسو کې څه خیال کړی وي نو کوم ځای کې چې زمونږ دغه نی دی زمونږ دغه elbow joint دی زمونږ دغه شولډر joint دی دغه joints چې کوم اٹیچمنٹ د بون پاتې کیږي نو دغه اٹیچمنٹ چې دی دا اٹیچمنٹ د فایبرز ټیشوز په ذریعه باندې پاتې کیږي. چې ته فایبرز ټیشوز نه وي دغه بونز به یو بل سره څنګه کیږي نه بشي پاتې یو بل سره به نه پاتې. It performing protective cover of the bone. د هډوکي د پاسه د بون د پاسه چې کوم کورینګ
پیروستیم چې کوم د اډوکي د پاسه چې کوم لیر دی، کوم کورینګ کوټ دی، د فایبرس ټیشوز نه جوړ دی. او زمونږ د وجود چې نور کوم ارګنز دي لایک کډنی، برین، لیمف نوډز ایټسټرا، د دې چې کوم کورینګ دی دا د څه شي د فایبرس ټیشوز په ځای باندې دی هغه کور شوی. اوکې، elastic tissues like the name نه پته تګي تاسو ته elastic اغستل شوی دی د elasticity نه. elasticity means چې یو سیز مونږ راکاږو او بیرته خپل ډومبني حالت ته لاړ شي، لایک لچکدار، لکه چې پس کې لچک وي، دا لچک ته مونږ elasticity وایو. صحیح ده. elastic tissues چې دی هغه زموږ په باډیز کې چې کال کې بیا دا کار نه کوي نه وکړي، کال کې بیا خو کار نه کوي کې اوسو پیسې شته. اوکې سوري. elastic tissues چې دی هغه زموږ په باډیز کې چې کوم elasticity دا کم لچک دی زمونږه په مسلز کې چې کوم لچک دی د هغه چې کوم ټیشوز نه جوړ شوي هغه ټیشوز ته موږ elastic tissues ویلی شو. زمونږه په باډي پسې چې دی زمونږ په باډیز کې دلته تاسو سره اگزامپل شته دی دغه چې کوم elastic tissues دي دا زمونږ په کوم چې غټ وګده د وینې رګونه دي، لارج بلډ ویسلز چې کوم دي په هغې کې وي، د هغې چې کوم دیوال دی هغه چې دی دغه د elastic tissues نه جوړ شوی دی. ځکه چې کله د وینې پریشر سیوا کېږي، بلډ پریشر سیوا کېږي، هغه چې کوم د وینې چې کوم سرکولیشن پریشر دی هغه سیوا کېږي، نو د دې لپاره چې دا رپچر نشي نو elastic tissues چې دي هغې په ذریعه باندې دا کور شوی دی. نو هغې کې دا سپیشلټي وي چې هغه واپس خپل حالت ته لاړ شي او په هغې کې هغه لچک چې کوم دی کابو پاتې شي. یا چې کومه ټریکیا ده د ساه چې کومه نالۍ ده، برانکای ده او لنګز دي، او چې کومه پیپړي دي زموږ په هغې کې چې کومه هوا کپیسټي په هغې کې راځي، مطلب که موږ ډېره ساه واخلو یا نه اخلو څه ټایم دپاره نو هغه elasticity په هغې کې چې کومه ده هغه کابو پاتې. کارټیلیج داسې یو څیز دی چې دا د مسلز نه سخت دی او د بون نه نرم دی، یعنې مطلب اډوکې نه دی، مطلب د اډوکي په سټرکچر باندې داسې یو څیز دی چې هغه کمزورې وي د اډوکي نه. ستاسو په دغه کې چې دی یو بلو وایټ سبسټنس ویری فرم بټ لیز دین بون، داسې یو څیز دی چې هغه کلر چې دی هغه بلو وایټ دی، بلو وایټ مطلب بلو وایټ ته نږدې کلر دی، نو او دا چې دی د فرم بټ لیز دین سخت وي لیکن لیز دین بون د اډوکي نه کمزورې وي. د کارټلیج آر majorly found at joint between the bones. It made of cells called chondrocytes. They are embedded in matrix defined reinforced by collagen and elastic fibers. Cartilage does not contain blood vessels. It derived its blood supply from the outer covering, the perichondrium. Cartilage مخکې تاسو ته ما ډیفاین کړ، بیا هم درته یو بلو وایټ سبسټنس دی کوم چې سخت دی خو د اډوکي نه سخت نه دی، اډوکي نه کمزوری دی. صحیح ده. او دا چې د کوم سیز نه جوړ شوی هغې ته موږ وایو chondrocytes. او دا چې دی په cartilage does not contain blood vessels، دا د وینې رګونه نه جوړوي. It derived its blood vessels from its outer covering the perichondrium. The outer دی هغه چې دی هغه جوړوي. صحیح ده. او بل دا دی چې دا په مینس کې چې فار ایگزامپل موږ د نی جوینټ وایو د پیټ نه لاندې چې کوم د فیمر او د ټیبیا او د فیمر چې کوم هغه اټیچمنټ ساتل د فایبرس ټیشوز او د کارټیلیج کار دی چې د دې په منځ کې چې کوم دغه دی دا اټیچمنټ دی چې دا قابو پاتې شي. بیا ټایپس آف کارټیلیج دي، 3 ټایپس آف میجر ټایپس آف کارټیلیج موږ وایو. هایلین کارټیلیج هغه داسې یو کارټیلیج دی چې موږ ته فلیکسیبیلیټي چې دی هغه
provide. It is a smooth, lush, white tissues. The conducite are in small group embedded in the matrix. It provided flexibility, support, and smooth surface for movement at joint. تاسو که چېرته د څاروي کې لیدلي وي نو چې کله موږ یو جوینټ مات کړو نو په هغې کې یو کارټیلیج وي، یو سخت کرپندې غوندې وي چې کم سموتنس ورکوي د دوو جوینټ اډوکو په منځ کې چې کم جوینټ دی هغه چې په یو بل باندې موومنټ کوي نو دا ښویوالی ورکوي، دا سموتنس ورکوي چې د یو بل په مخ باندې ونه سولېږي. دغه کارټیلیج دی، دغه کارټیلیج ته موږ څه وایو؟ دغه کارټیلیج ته موږ هایلین کارټیلیج وایو. او تاسو ته پکې فور ایگزامپل درکړی فارمینګ پارت اف دی لیرنګس، ټریکیا اینڈ برونکای. فایبرو کارټیلیج د نیم نه پته لګي چې کوم کې تھریډ لایک سټرکچر وي، فایبرس پکې وي، تارونه پکې وي، صحیح ده. These type of cartilage consist of dense masses of white collagen fibers in a matrix similar to that of hyaline cartilage with the cells widely disparate. په کوم کې چې سیل disparate شي یو بل نه واید پراخه لري شي یو بل نه لري شي لريوالی په منځ کې راشي، صحیح ده. بل موږ چې کوم دا فایبرو کارټیلیج وایو نو دا د دوه جوینټس دوه بونز چې دی هغه اټیچ ساتي د دې دپاره چې هغه موومنټ وکړي. لایک ورټیبرل ډسک، ورټیبرل ډسک کې چې کوم هغه دی د اټیچمنټ دی د کارټیلیج نو هغې ته موږ وایو فایبرو کارټیلیج، صحیح ده. یا موږ چې کوم دغه کې وایو دا په هیپ بون کې چې کوم ساک دی دغه د ټوټي چې کوم هډوکی دی په هغې کې چې کوم ساک دی په هغې یا په شولډر کې چې کوم ساک دی دا د مټ چې کوم هډوکی دی بله چې کوم په سکیپولا کې انټر شوی دی کې چې کومه دا کنده د دې اټیچمنټ چې دی دا د فایبرس کارټیلیج په ذریعه باندې چې دی په هغې باندې کور کېږي، صحیح ده. السټیک کارټیلیج بیا هم چې دی السټیک خبر راغله او السټیک چې دی هغه یو داسې څیز ته ویلی شي چې هغه فلیکسیبل وي، مطلب راټولېدونکی وي، په هغې کې لچک وي. It is the most flexible and elastic among all type of cartilage. It contains many yellow elastic fibers. The conducite lays in between their fibers, it providing supporting and shape. دا چې دی سپورټ ورکوي زمونږ باډي ته او شیپ ورکوي، شکل ورکوي، صحیح ده. السټیک کارټیلیج داسې یو کارټیلیج دی چې هغه زمونږ په وجود کې په کم ځای کې وي نو هغه څیز به اسانۍ سره فلیکس کېږي او هغه به څه کېږي، هغه به واپس خپل کنډیشن ته راځي، صحیح ده. لکه تاسو وګورئ په غوږ کې چې زمونږ کوم دغه دی دا ټیشو دی اوټر ایر چې کوم دی نو هغه چې کوم کارټیلیج دی هغې ته موږ السټیک کارټیلیج وایو. کله چې موږ په هغې باندې اپریس کړو موږ یې زور راوړو نو واپس لومبني حالت ته ځي، مطلب ماتېږي نه، نو دا دې ته موږ وایو السټیک کارټیلیج. نور کنیکټیو ټیشوز چې دي هغه موږ تاسو سره په پیج نمبر څومره کې په پیج نمبر 31 کې چې دی هغه تاسو ته ښکاري. د ټول نه موست سپیشل کنیکټیو ټیشوز چې دی هغه بلډ دی، بون دی، صحیح ده. دا به چې دی موږ په راتلونکي کې انشاءالله تاسو سره په پیج نمبر 31 کې چې دی هغې کې هم درته ښکاري. پیج نمبر 31 چې تاسو وګورئ نو په هغې کې تاسو سره کنیکټیو ټیشوز چې کوم اګزامپل دي هغه ټول ایډیپاز هم تاسو سره شته دی او هایلین کارټیلیج هم پکې تاسو ته ښکاري، السټیک کارټیلیج هم پکې تاسو ته ښکاري. په پیج نمبر 31 کې دا هم شته دی. مسکولر ټیشوز ته راځو. اوکې دغه سره اصل دی پلازما خو دی د یوازې تم صحیح ده جی. اوکې سوري. مسکولر ټیشوز ته راځو. بس زما دغه مسکولر ټیشوز ویم جی بس بیا دغه به چې دی نرس بلډ به چې دی سبا مسکولر ټیشوز څه ته وایي. These are one of the basic elementary body tissue specialized for the contraction and relaxation providing movement with the body. زمونږ په وجود کې زمونږ وجود چې ټول مونږ کار کوو، مونږ روزګار کوو، مونږ زو راځو، ګرځو، ودرېږو، کینو، دغه ټول په موومنټ باندې ډیپینډ کوي. د نارمل انسان دپاره پکار دی چې د هغه نارمل مسکولر ټیشوز وي چې زمونږ د وجود کمپلیټلی څومره موومنټ دي دغه ټول موومنټس چې دي هغه د مسکولر ټیشوز په ذریعه باندې کېږي. مسکولر ټیشوز مسل جوړ کړي دي
لایکلی موږ مسلز ورته وایو، یا زموږ په وجود کې چې کوم ځای کې دغه سره غوښه غوندې ښکاري، نو دا چې دی دا څه شی دی؟ دا مسکولر ټیشوز دی. دا تاسو ته ښکاري په سکرین باندې. مسکولر ټیشوز چې دي هغه د سلینډریکل فایبرس نه جوړ شوي دي، یا د سلنډر شیپ ټیشوز نه جوړ شوي دي. سلنډر شیپ مطلب اوږدې اوږدې غوښې غوندې چې تاسو وګورئ په باډیز کې دا شته دی، بنډلز آف سمال فایبرس کوم چې ټوګیدر وي، یو ځای وي یو بل سره، که نه، نو دې ته موږ وایو مسکولر ټیشوز. مسکولر ټیشوز جوړ کړي څه شی دي؟ مسکولر ټیشوز مسل جوړ کړي دي، او مسل چې دي هغه درې قسمه دي. تاسو کوشش کوئ چې خپل بوکس ورسره ګورئ، ځکه زه خو داسې لګیا یم بوکس ته زه ستاسو ټچ نه ورکوم، نو تاسو کوشش کوئ چې صرف هغې نه عنوان راخلم، تاسو بوک ګورئ. مسکولر ټیشوز چې دي هغه مسل جوړ کړي دي، او مسلز درې قسمه دي. یو ته موږ وایو سکیلیټن مسلز، یا سکیلیټن مسلز ته موږ ولنټري مسلز وایو، ارادي عضلات. بل چې دي سیکنډ ون سموث مسل دي، سموث مسلز ته موږ انولنټري وایو، انولنټري مطلب غیر ارادي عضلات. او بل چې دي هغه کارډیک مسلز دي، کارډیک مسل چې دي هغه هارت مسل دي، د زړه سپیشل مسل دي، هغه د سموث او د سکیلیټن مسلز نه چې دي هغې نه جدا دي. سکیلیټن مسلز څه ته ویلی شي؟ سکیلیټن مسلز ځکه سکیلیټن مسلز ویلی شي، دا هغه غوښې دي زموږ د وجود، هغه عضلات دي کوم چې د بون سره، د سکلیټن سره، سکیلیټن سیستم چې کوم اړوکي دي زموږ هغې سره ټچ پاتې شوي، هغې سره ټچ وي، اټیچمنټ کې وي، دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ سکیلیټن سیستم وایو. یوه سپیشلټي د دې دا شوه د سکیلیټن مسلز چې دا به څه شی وي؟ دا به د سکیلیټن سره اټیچ وي. سیکنډ ون دا دی چې دا به ولنټري وي. ولنټري مطلب زموږ په اراده کې وي. کله چې موږ وغواړو لاس راټولولی شو، چې کله موږ نه غواړو نه یې راټولو، چې کله موږ وایو چې یاره ځونو قدم اخلو خپل چوته وکوو، نه غواړو نه یې چوته، نو مطلب کوم څیز چې زموږ په اراده کې وي هغې ته موږ ولنټري وایو، او دغې مسلز ته موږ سکیلیټن مسلز وایو، او دا د مسکولر ټیشوز چې دی د هغې کمپوزیشن دی، د هغې یو کمپاونډ دی، جوړوالی دی. صحیح ده؟ بل چې دی هغه سموث مسل دی. سموث چې کله سموث خبره راشي، سموث خبره چې کله راشي، د سموث مطلب دی هوار، هغه سیز باندې چې په کوم سیز باندې رفنس نه وي. رفنس مطلب دا دی چې په کوم سیز باندې چې دی زخې مخې نه وي، هوار وي. لایک فار ایگزامپل موږ په یو فرش چې کله اوبه واچو نو هغه سموث شي، بیا که موږ سره صابون واچو نو هغې باندې نور هم هغه سموث شي، نو دې ته موږ وایو دا سموث مسلز داسې مسلز دي چې په هغې کې تھریډس لایک سټرکچر یې نه وي، په هغې کې چې دی د کرښې نه وي. صحیح ده؟ په هغې کې دننه چې دی هغه لاینونه پکې نه وي، لاین سټرکچرز پکې نه وي. صحیح ده؟ او دا ته چې دی موږ انولنټري مسل ځکه وایو چې دا زمونږ په اراده کې نه دي. فار ایگزامپل زمونږ سټمک چې دی هغه زمونږ په اراده کې نه دی، زمونږ په لاس کې نه دی. کله چې زمونږ سټمک وغواړي هغه انولنټري چې دی هغه فنکشنز کولی شي. که موږ ویښ یو، که ویده یو، که مطلب کار کوو، که ناست یو، که چا سره خبرې کوو، که په هر ځای کې یو، نو زموږ سټمک خپل فنکشنز کوي، زموږ انټسټاین خپل فنکشن کوي، زموږ لنګز خپل فنکشن کوي، زموږ چې کوم کډنیز دي هغه خپل فنکشنز کوي. نو دې لپاره زموږ ته ضرورت د دې خبرې نشته چې موږ زموږ د اجازت هغه واخلي، یا زموږ په انډر لاندې چې دی دغه مسلز کار وکړي. نو سموث مسلز هغه مسلز دي چې هغه یو خو دا دی چې هغې کې دغه نه وي، دا لاینز پکې نه وي. صحیح ده؟ او بل دا دی چې هغې کې رفنس نه وي، هوار وي. او دا دی چې دا انولنټري وي. انولنټري مطلب دا دی چې غیر ارادي وي. فار ایگزامپل لکه زمونږ ډایجسټیو سیستم، لیمفیټک ویسلز، ټریکیا، برانکای، سکن وغیره، دا ټول چې دي دا څه شي دي؟ سموث مسلز دي. اوکې، دین ورسره کارډیک مسلز راځي. کارډیک مسلز چې دي هغه دي خو انولنټري، په سټرکچر کې دي سکیلیټن، سموث نه دي. نو ځکه دا یو سپیسیفیک موږ دې ته وایو، یو سپریټ کړی مو دی د نور مسلز نه په دې وجه باندې چې دا مسلز چې دي دا صرف په زړه کې دي، په بل ځای کې نه دي. دا هارټ نه بغیر دا په بل ځای کې نه فاوند کېږي. او دې کې چې دي فایبرس دي. صحیح ده؟ او مختلف قسمه د فایبرس چې کوم سیلز یې مختلف قسمه برانچز لري. په پیج نمبر 32 کې تاسو سره د دې پکچرز باقاعده شته دی. سموث مسلز ټیشوز هم شته دی، کارډیک مسلز ټیشوز هم شته دی، او سکیلیټن مسلز ټیشوز هم شته دی. کم کم ځای کې دي ولنټري څه ته ویلی شي؟ سکیلیټن مسلز چې زموږ په اراده کې وي.
انوالنټري مسلز هغه مسلز دي چې هغه زموږ په کنټرول کې نه دي. فار ایگزامپل زموږ د stomach, intestine, kidney, structure مسل هغه مسل دي چې هغه لاینونه پکې نه وي، هوار وي، رفنس پکې نه وي، انوالنټري وي، زموږ په اراده کې نه وي، او هغه چې دی هغه فار ایگزامپل زموږ په جی آی ټي ټریک چې کوم دی یا زموږ چې کوم برونکایس کې دی دا او کارډیک مسل چې دی هغه انوالنټري په فنکشنز کې او په سټرکچر کې د سکیلټن مسلز غونډي دي او په هارت کې صرف فاوند کیږي. دا اوس چې دا کارډیک مسلز. Razu nerve tissues da. Nerve tissues is the last type of tissues. Nerve tissues چې دی هغه جوړ شوي دي یو سپیسیفیک خاص قسم سیلز نه، هغې سیلز ته موږ وایو نیورون. زموږ په باډیز کې چې کوم کوارډینیټینګ کیږي، کوم کوارډینیشن چې کیږي، کوم تعلق ریلیشنز چې ساتل کیږي، دغه ریلیشن دغه تعلق چې دی دا د دې نرቭ ټیشوز په ذریعه باندې د نیورون په واسطه باندې چې دی په توسط باندې زموږ باډیز کې چې دی هغه اپلای کیږي. نیورون چې دی هغه د نرቭ سیستم بیسیک یونټ دی. که څوک درته پوښتنه کوي چې وټ از نیورون، نو موږ ورته نیورون از د بیسیک یونټ اف د نرቭ سیستم. د عصبي سیستم چې کوم بنیادي اکائی ده، چې کوم بنیادي واحد دی، هغې ته موږ څه وایو؟ هغې ته موږ نرس وایو، نیورون وایو. نیورون چې دی هغه 3 ټایپس لري، 3 برخې لري، درې قسمه دی. یا موږ وایو چې نیورون چې دی هغه 3 برخې لري. هغه تاسو ته وروسته راځي سټرکچر اف نیورون کې، هغې باندې به خبرې وکړو. 3 قسمه نیورون دی: سینسري نیورون، موټر نیورون او اسوسییټډ نیورون. ځان پوهې کوي، صحیح ده؟ سینسري نیورون څه شی دی؟ سینسري نیورون دا سنسیشن وړي د کوم ځای نه؟ د ټارګټ پارت اف دی باډي نه برین ته. زموږ وجود ته چې کوم نیورون میسج وړي هغې ته موږ وایو سینسري. زموږ د وجود نه اخلي او برین ته وړي، دې ته موږ سینسري نیورون وایو. موټر نیورون چې دی هغه د برین او سپاینل کارډ نه چې دی هغه ټرانسمیشنز راړي چېرته؟ افیکټرز ته. افیکټرز مطلب کوم ځای چې متاثره شوی. فار ایگزامپل موږ په اور ته لاس وړو، نو زموږ ګوتې چې سوځي دغه د سوځېدو میسج چې کوم وړي دا سینسري نیورون وړي، او چې کوم ورته واپس وایي چې لاس لرې که لاس دې سوځي، نو دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ وایو موټر نیورون. او اسوسییټیو نیورون چې څنګه اسوسییشن اخیستل شوی د دواړو په منځ کې چې کنیکشن ساتي، کنیکټینګ between the motor neuron and sensory neuron is called associative neuron. Next one. Okay. اوس راځو structure of neuron ته. د نیورون چې کوم ساخت دی، کوم بناوټ دی، هغه څه ته ویلی شي او د څه شي نه جوړ شوی دی؟ نو میجارټي کې نیورون چې دی هغه د سټرکچرلی چې دی د 3 څیزونو نه جوړ شوی. یو ته ویلی شي سیل بډي، بل ته ویلی شي ډنډرایټس یا ډینډرون، او بل ته ویلی شي ایکزن. سیل بډي چې کوم منځنۍ حصه ده، انشاءالله سبا به تاسو سره زه د نیورون چې کوم سټرکچر دی هغه به زه تاسو سره شیر کوم که خیري. سوري فار دیټ، نن ما هغه هیر شو، زما زه دومره ونه رسېږو. خو بیا ستاسو په پیج نمبر 33 کې د کمپلیټلی دغه سټرکچر شته دی، د نیورون سټرکچر شته دی. نیورون سټرکچر کې سیل بډي چې دی هغه مین پارت اف دی سنټرل پارت اف دی نیورون دی، کوم چې په هغې کې نیوکلس او سایټوپلازم. صحیح ده؟ بل چې دی ایکزن دی. Each nerve cells have a long thread-like structure called axon. هر یو نیورون چې دی هغه، هر یو نرو سیل چې دی هغه د تار په شان یو اوږد سټرکچر لري چې هغې ته څه شی ویلی شي؟ هغې ته ایکزون ویلی شي. صحیح شو؟ د دې ایکزن د پاسه یو شیټ تاو شوی وي، هغې ته مایلین شیټ ویلی شي. چې کوم د دې د پاسه تاو شوی هغې ته مایلین شیټ ویلی شي. صحیح ده؟ د ایکزون د پاسه چې کوم شیټ تاو شوی وي. صحیح ده؟ These neurons are nerves making the nerve tissue which federally forming the nerve system. Describe the detail next chapter. راتلونکي چپټر کې به تاسو ته د نرቭ سیستم یا د نرቭ سیستم په چپټر کې به تاسو ته د نیورون سره بیا
باقاعده خبرې کوو. ډنډرایټس چې دي ډنډرایټس تاسو ته په دې دغه کې په پیج نمبر 33 کې ښکاري کوم چې دغه وړي وړي شاخونه غونتي دي کنه دا کوم برانچز چې دي دي دې ته موږ ډنډرایټس وایو. منځنۍ برخې ته یې موږ سلبډي وایو او چې کوم دا تھریډ لانګ تھریډ لایک سټرکچر د دې نه ترې دا اوږد سټرکچر چې د دې نه ترې دی دې ته موږ څه وایو دې ته موږ اکزین وایو. دې چې کوم شیټ په ذریعه باندې تاو شوی دې ته موږ مایلین شیټ وایو. مایلین شیټ چې دا کور کړی دی په بلډ به انشاءالله سبا خبرې کوو. خیر